زمون کورونو تا د شیطان او د شیطان د کارندگانو پسونو نو پزرګونو لینکونه او لاینونه را رسیدلی دي او زما اوستا بچی تر سهار پوری یخی او هغه ټول چینلې پوره نکړی شي نو بیا نور تشنگیم داغی پاتی نو د قرآن سره تعلق ختم شوی دی او د شیطان سره او د شیطان د ټولو نشو تماشو سره زمونږ د بچو تعلق جوړ شوی دی. تاسو ډیر په خوشحالۍ خپلو بچو له او بچیانو له سمارټ فون په لاس کې ورکړی دی او د بغیر د سلاین نه او بغیر د سر ډیرو پیسو نه د دنیا جهان ټولې خرابۍ تا هغه تفریح کړي دي چې دا کوه. دا ټولې سلسلې د الله مرضۍ ته او د الله دین ته رابدلول دي. قرآن کریم تبدیلی راولي او چې د قرآن تبدیلی را نولی نو په دنیا کې چې څومره خوندونه حاصل کې څومره خوشحالۍ حاصلې کې نو په آخرت کې یو ذره کامیابي نشته. دا نن یو هوا ده یو طوفان دی د دنیا کامیابۍ د دنیا خوشحالۍ دا یاد ساتي. دا د قرآن کریم مجلس دی او زمونږ ټوله رابطه د قرآن کریم سره دی وخت کې قائم ده دا الله سره او دا الله د پیغمبر سره قائم ده او دا هغې حقیقت سره قائم ده په کوم حقیقت چې الله د ځمکه او اسمانونه پیدا کړي دي. زمونږ ژوند ډیر محدود ژوند دی او دا ختمیدونکی دی اصل او ابدي ژوند شروع کېدونکی دی. د دې ټولې دنیا مالکان چې څوک وو دا ټوله ځمکه چې د چا وه تاسو د دې خزانې او د دې علاقې او دلته چې خواته کوم کلي دي دا توده او خزانه او وسره بل او بل دا هر یو کلی تاسو وګورئ د دې یو مالک وو او دا زمونږ په یاد کې فلانی وو چې دا ځمکه ټوله د هغه وه. لیکن هغه نن چرته دی هغه هم په دې شپږ پوټه قبر کې پروت دی او د دې دنیا هیڅ شی ورسره نشته. بعضې غټې غټې ضلې زمونږ د چترال ضله دا د یو کس ټول ملکیت و د دې یو کس اختیارمند بادشاه ټوله ځمکه ټوله د هغه وه. لیکن اوس یې هلته قبر دی هغه مالکان چې څومره وو په قبرونو کې پراته دي او دنیا هم هغسې بهر پرته ده. نو زمونږ اصل کامیابی بدای چې مونږ د خپل آخرت د کامیابۍ تیاری شروع کړو.